يستا بهتر جمال قسم خرمز با دل برا چدوانو کونو کی بتا غند جانان وی سوک شیدا دلبر نبی محمد امینا داسنا اهل دے جند پد جہان وی سوک شیدا دلبر نبی محمد امینا داسنا اهل دے جند پد جہان وی اے دغا می ایمان دیتا پز دخ پل ایمان کڑم زان با پنا مو سے رسالت باند قربان کڑم سوک سوک تیار دی قربانی دوت وائے ماسر محبت سر ماسر وائے زان با پنا مو سے رسالت باند ازان با پنا مو سے رسالت باند قربان کڑم زان با پنا مو سے جذبنیش تمر گرو گے شوق سروائے زان دے تحفظ دخل ایمان کلم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان کلم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان کلکا کی دم محکم ایمان پا پیغمبر لرم اے ازان لارجمن یم چے پخپل مولا باور لرم تورا دا عمر لرم تورا دا حیدر لرم زلک صدیق تصدیق پزڑ کے دا سرور لرم لاس کے دشمنانو دا نبی لارا خنجر لرم لویا اساسا دمین برخ برابر لرم لویا اساسا دمین برخ برابر لرم بیا بارا تازہ تاریخ دا حضرت عثمان کلم بیا بارا تازہ تاریخ دا حضرت عثمان کلم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان کلم زان با پنا مو سے اے دغا میں ایمان دیتا حفظ دخل ایمان کلم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان کلم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان نیم بت پرست بت شکن دا زمانی یمان اے آغا میڑنے دخپل خیبر او تا تری یما زد اللہ پا وردوے کڑے پختنے یما اور کرا ٹوکے گم گل دا آغے باغی چے یما سرو سد بیلم دخ دے دمینے لے ونے یما خوچانا یران کڑم دا خالد بابا بچے یما چانا یران کڑم دا خالد بابا بچے یما زور لکافیم گستاخانو تا اعلان کڑم زور لکافیم قادیانانو تا اعلان کڑم زان با پنا مو سے اے ازان با پنا مو سے رسالت بند قربان کڑم دغا میں ایمان دے تحفظ دخل ایمان کڑم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان کڑم زان با پنا مو سے رسالت بند قربان کڑم الحمدللہ دا عالمی مجد صاحب اس ختم نبوت په تحصیلی شب قدر زیر اہتمام عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس د اتوار پورز باندې به شروع کیږي. نن د دې لپاره اجلاس و په پنډال کې د زیر صدارت میاں صاحب
چې کوم زموږ تاسیس شپ قدر هغه امیر صاحب دی ذمہ دار دی راوی سنور مشران زموږ ضلع چاسری نائب امیر مولانا عبد المحمود حقانی صاحب مولانا مفتی بیت الله انور صاحب ضلع چاسری نائب امیر حضرت مولانا عبد الوهاب درویش صاحب زموږ ضلع چې کوم نائب مالیا والے دی اطلاعات والے دی دا شانتی نور مشران چې کوم نه هر شیخ صاحب دامت برکاتو هم الحمدلله دا اجلاس دا کانفرنس سلسله کې دوی چې کوم کمیټه جوړ کړې وي هغه چې کوم تقسیم هغه شو دا کانفرنس څونه هدایت او مشران هغه چې کوم هغه ورته ورکړل او دا شانتی چې کوم ملګرو ذمہ دار هغه شته وي خپل ملګرو ذمہ دار چې کوم دی هغه حواله شوی الحمدلله عظیم الشان اجلاس چې کوم دی هغه شو دا هر یو کونسل ذمہ داران کارکونان مشران کشران پای کې چې کوم شرکت هغه وکړه مونږ چې کوم دی دا تحصیل شفقت د ملګرو لپاره چې کوم دی خوشحالیم دا خوشبختیم دا نیکبختیم دا چې دی پسمه باندې عظیم شان خط نبوت کانفرنس چې کوم دی دا کیږي په ان شاء الله تعالی دی کې بجورت نه پیدا کیږي چې دی د نبی علی السلام په خط نبوت باندې چې کوم دی دا کا وکړي او چې کوم کړم دا زموږ مشرانو چې کوم دی الحمدلله په 74 کې په 84 کې په نور وختونو باندې چې کوم دی دا استحصال هغه کړی دی او الحمدلله اسمبلی د فلور نه چې کوم دی هغه قادین غیر مسلم اقلیت قرار کړی دی د میا صاحب او دا غیر ملګرو شکریا دا کوم په عظیم شان خط نبوت کانفرنس په انعقاد باندې زموږ ضلع چاسری مشران الحمدلله وخت وخت باندې راضی دل کې پندال ګوري زه قتلم دي تر موږ زموږ مشران چې کوم دي غرازي مولانا پیر حزب الله جان حقانی سے مولانا عبد الروف شاکر سے مولانا عبد الواحد صاحب نور چکم مولانا تاثیر مشران دي مولانا شمس الحق صاحب عاشان نور چکم مشران زموږ د ضلع او تحصیلونو وغیرہ به چکم ان شاء الله راضی زه ملګرو ته درخواست کوم زموږ عوام سونه د आवाज اوري چې په شپقدر کې خصوصي تور سره چې هیڅ بالغ سره چکم دي هغه پاتې نشي د کانفرنس کې چکم دي هغه شرکت هغه کی او د علماء کرامو د بیانات هغه ورته بینه چکم دي رخت نبوت عقیده د ازدګي چې داسې د ویل کیږي د مقصد سره موږ پروګرامونه چکم دي اولتونه چکم دي زور او شور سره چکم دي هغه کو د دې د پات چکم درخواست زما د شپقدر ملګرو ته داري عوامو ته داري چې په دې کانفرنس کې چکم دي شرکت هغه کی جزاکم الله د جمعه پورز دا مانځن پس د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تحصیل شپقدر زیر اهتمام یو عظیم الشان اجلاس در روان اتلسم دسمبر د اتوار د ورځې د تحفظ ختم نبوت کانفرنس په حواله باندې اوشو چې الحمدلله زموږ د تحصیل شپقدر ټول علماو د یونین کونسل علماو ذمہ دارانو کارکنانو عام مسلمانانو د سوونو په تعداد کې په دغه اجلاس کې شرکت وکړو او دغه اجلاس کې د اتوار د ورځې د عظیم الشان تحفظ ختم نبوت کانفرنس په حواله باندې چې څومره خدمتونه هغه ټول خدمتونه الحمدلله تقسیم شو څومره چندی چې خودلې شوې وي ټول یونین کونسل او ډېر اخلاص سره او ډېر ښکلي طریقې سره هغه ټول چندې جمع کړې او د خدمت لپاره الحمدلله ټول حاضر وو چې څومره د کانفرنس سره متعلق خدمتونه هغه ټول تقسیم شو الله جل جلاله دې دغه عظیم الشان کانفرنس ډیر په خیر عافیت په خوشاله باندې اختتام ته ورسی او څومره علما مشایخ ملمانه چې راضي عام مسلمانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقات د ختم نبوت د مبارک عقیده پتنګان د کانفرنس تشریف وروړي الله دې ټول په خیر عافیت په خوشاله راولي الله پاک دې د دغه کانفرنس د هر قسم شر نه حفاظت نصیب وګرځي او هر اعتبار سره دې الله دغه کانفرنس کامیاب کړي د دې ټول علاقې د پاره دې الله د خیر او د برکت او د رحمتونو د نزول سبب او ذریعہ وګرځي الله پاک دې دغه کانفرنس د ټول دنیای کفر او خاص کر د خود ختم نبوت د منکرینو په ایوانونو کې د هدایت سبب او ذریعہ وګرځي ان شاء الله دې کانفرنس تبا د ټول ملک نه ډېر اکابر علماء کرام او مشایخ اعظم اولیاء او بزرگان تشریف وروړي خصوصیت سره د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت مرکزی نائب امیر حضرت مولانا خواجہ عزیز احمد صاحب دامت برکاتہم شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایہ صاحب دامت برکاتہم مجاہد ختم نبوت حضرت مولانا عزیز الرحمن ثانی صاحب دامت برکاتہم د عالمی مجلس صوبائی امیر حضرت مولانا مفتی محمد شہاب الدین پوپلزے صاحب دامت برکاتہم زینۃ المحدثین استاد العلماء شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتہم استاد العلماء شیخ الحدیث حضرت مولانا انوار الحق صاحب دامت برکاتہم خطیب اسلام محقق العصر حضرت مولانا عبدالقیوم حقانی صاحب دامت برکاتہم حضرت مولانا مفتی عبداللہ شاہ صاحب دامت برکاتہم حضرت مولانا سید محمد گوہر شاہ صاحب دامت برکاتہم پیر طریقت حضرت مولانا حزب اللہ جان صاحب دامت برکاتہم حضرت مولانا خواجہ حافظ حسین احمد صدیقی صاحب دامت برکاتہم شیخ الحدیث حضرت مولانا عزیز الدین صاحب دامت برکاتہم او نور ډیر زیات علما به ان شاء الله تشریف وروړي
زمونږ د شب قدر ټول مسلمانانو ته د میډیا په ذریعہ باندې دا اپیل دی چې ان شاء الله د اتوار په ورځ په 13 دسمبر باندې با مونږ سره په دغه کانفرنس کې برپور شرکت کوي، صرف په دې خاطر چې مونږ ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقان او غلامان یو، او دې کانفرنس کې به په دې نیت باندې شرکت کوو چې دا کانفرنس او په دې کانفرنس کې دا شرکت د قیامت په سخت ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت او داغي د مبارک لاسونو د حوض کوثر سبب او ذریعہ وګرځي. اول خو مونږ ستاسو شکریا ادا کوو چې تاسو مونږ لا وخت راکړه. زمونږ دا کم اجلاس چې دی دا د سالانه 18 دسمبر چې کم ختم نبوت کانفرنس د عالمی مجلس زیر انتظام دا د هغې د تیاری په حواله باندې دی. په دې اجلاس کې د تمامو یون کونسلو ذمہ داران، علماء کرام، ائمه او د علاقې زعما هغه په دې کې شریک وو، او د مختلفو علاقو مشران اغل ته تشریف راوړي. صرف غرض دا و چې دا روان کم پروګرام دی د کارکونانو ذمہ دارانو نه د هغې د تیاری په حواله چې کمی زمواري حواله شوي دي د هغې متعلق پوښتنه وه، او چې کمی کمی دي چې هغه پوره شي، او په یو کارکن ته یو نوی جذبه ورکول، او د دغه پروګرام د کامیابی لپاره هغې ته ترغیب ورکول، او د هغې لپاره چې کومه پالیسی ده هغه الحمدلله مونږ اوس الحمدلله توی کړو اعلان کړله، او انشاءالله چې 18 دسمبر بل ورځ چې کوم پروګرام دی هغه به انشاءالله دلته تاسو ووینئ چې ډېر یو ښایسته او کامیاب ترین پروګرام به چې تاسو ته زما په خیال باندې تاسو ته مولانا عبدالمعبود صاحب زمونږ نائب امیر دی تحصیل شب قدر هغې تفصیل درک، خو هغې نه یو څو نومونه پاتې شو زمونږ د پنډۍ مولانا قاضي مشتاق صاحب چې د عالمی مجلس امیر دی هغې به هم راځي. دا به زیر سرپرستی زمونږ د دې شب قدر سید السادات شیخ الحدیث پیری طریقت جناب مولانا مفتی عبدالله شاه صاحب نقشبندی دامت برکاتهم، او زمونږ د عالمی مجلس چې کوم امیر صاحب دی میاں محمد ایاز حقانی صاحب د هغې، او زمونږ د مجلس عاملہ چې څومره دا مولانا سید شاه گیلانی صاحب، او زمونږ شبیر باچا صاحب، مفتی منصف صاحب، یاسر جان حقانی صاحب، قاری شپاک صاحب، دا ټول مرګری به انشاءالله د دې سرپرستی او مشرقی او انشاءالله د دې انتظامات هغه به کوي. دا پیغام ورکو چې چونکې دا نه سیاسي پروګرام دی، نه د چا ذاتی پروګرام دی، نه د چا خادی ده، خو صرف دومره دا دا زمونږ استاسو د ټولو شریک پروګرام دی چونکې د محمد رسول الله د ختم نبوت پروګرام دی. نو تمام مسلمانانو ته زمونږ درخواست دارې چې تمام اختلافات او یو طرف ته صرف د رسول کریم مبارک د ناموس او د ختم نبوت په خاطر به ټول راځي، او دې ځای کې به انشاءالله قادیانیانو ته میرزایانو ته دې ځای نه دا پیغام به ورکو چې انشاءالله د شب قدر خلق دا په ختم نبوت باندې او په ناموس رسالت باندې کلک ولاړ دي، عاشقان دي، او چې کومه موقم راځي انشاءالله په دا حواله هر مقابلې ته دا خلق تیار دي. نو هغه به الله ورکو چې په دې میدان کې تمام د شب قدر مسلمانان هغه شریک شي مونږ سره د خوش علاقو خلق تم زما دعوت کې ستاسو په ساتت چې دې پروګرام کې مونږ سره 8 بجې نه شروع کیږي او تر ماخام مازیګر پورې به جاری وي انشاءالله شرکت زمونږ د شب قدر چې کوم پېښور روډ دی مخامخ پېښور ماډل سکول دی هغه ته بالکل بالمقابل حاجی وارث خان کم مارکیټ تی چکم کې مونږ دی وخت کې ولاړی شب قدر بازار طرف ته انشاءالله په غورز باندې چې دی روډ ته سو کم راځي نو انشاءالله دا جمګټا او دا مجمع دا شقانو بویني په خپل ورته معلومی.